په بلجیم کې هر هغه شخص کوچنی ګڼل کیږي چې عمر یې له 3 کلونو څخه کم وي. کوچنیان مشخص حقونه لري لکه د یو سرپرست حق لرل چې له تا سره مرسته وکړي، یا خوندي ځای لرلو حق چې پکې اوسیږي او خوندي ته د تللو حق. د دې معلومول ستونزمن دي چې آیا تاسو په رښتیا کوچني یاست. کیدای شي تاسو له 3 کلونو څخه لوی ښکارئ او اسناد نه لرئ چې ستاسو عمر ثابت کړي، یا کیدای شي تاسو اسناد ولرئ مګر کافي نه وي. د سرپرستی خدمت به بیا تاسو څخه غوښتنه وکړي تر څو په روغتون کې د عمر د یوې طبي ارزونې لاندې ونیول شئ. دا څنګه کار کوي؟ تاسو به یا د خپل مرستیات په لاس او یا په خپل پوستي صندوق کې د ارزونې لپاره یو بلنه ترلاسه کړئ. د ارزونې په ورځ د سرپرستی له خدمت څخه به د ارزونې یو سلاحکار تاسو له ځان سره بوزي او په روغتون کې به درسره وي. په روغتون کې به ډاکټر ستاسو د مروند، غاښونو او د پروې د هډوکي اکسرې واخلي. د ارزونې په اړه نور معلومات په یو ویډیو کې درکول کیږي چې د عمر تعینولو ټوله پروسه تشریح کوي. په مهربانۍ سره په یاد ولرئ که چیرته تاسو ناروغ یا امیندواره یاست، تاسو د عمر تر ارزونې لاندې نه نیول کیږئ. تاسو به له رغېدو وروسته یا د ماشوم له زیږیدلو څخه 2 میاشتې وروسته نوې بلنه ترلاسه کړئ. له ارزونې وروسته به ډاکټر د سرپرستی خدمت ته یو راپور واستوي چې هغه به ستاسو د بیانې، اسنادو او ډاکټر د راپور پر اساس یو پریکړه وکړي. تاسو به پریکړه معمولا د 10 ورځو په جریان کې ترلاسه کړئ. پریکړه لیک به بیا ستاسو د عمر د ثبوت په توګه وکارول شي. که چیرته د پریکړه لیک ترلاسه کولو له 10 ورځو څخه ډیر وخت ونیوه، د سرپرستی خدمت به تاسو ته خبر درکړي. آیا پریکړه یې کړی ده چې تاسو له 3 کلونو څخه کم عمر لرئ؟ تاسو صغیر ګڼل کیږئ او تاسو ته به یو سرپرست تعین شي تر څو له تاسو سره ستاسو په ټولو پوښتنو کې مرسته وکړي. آیا پریکړه یې کړی ده چې تاسو له 3 کلونو څخه زیات عمر لرئ؟ تاسو ته به سرپرست ونه ټاکل شي. که تاسو کومه پوښتنه لرئ، تاسو کولی شئ له خپل مرستیال یا وکیل سره اړیکه ونیسئ. که تاسو د سرپرستی د خدمت له پریکړې سره مخالف یاست، له خپل وکیل سره پرې خبرې وکړئ. تاسو په ګډه کولی شئ په محکمه کې د اپیل پریکړه وکړئ. آیا تاسو نوی اسناد لرئ چې ستاسو عمر ثابتوي، یا تاسو د ارزونې په اړه نورې پوښتنې لرئ؟ دلته دی چې تاسو څنګه کولی شئ د سرپرستی له خدمت سره اړیکه ونیسئ.